2:30 बजे से हमारी क्लासेस शुरू होगी और 8 बजे तक, क्योंकि हमने सरकारी नौकर हैं, हमने 5 घंटे हमने गुजारने हैं। हमारे साथ ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जो दुश्मनी रखते हैं, ऐसे टीचर्स भी हैं जो दुश्मनी रखते हैं. دا بجلیان نشته که ته شای اکسیډنټ په لاره شو یا ته شای وشل میرویس زمواري ډي سي میوه زمواري ته د شپې په سابق باندې خوښ یې؟ نه یو خو بجلی نه وي چې میر سبا کوي او بل خبره دا چې زه ډېر زیات لري نه سره د وړ کې د بدی مسله یې غنه بد کلام او وړ کا غواشي 2:30 بجې نه چې ټیم دکنه د سټاډي ټیم نه د پلاشه ون منځینه دی او د سینه دی اول خو بازار نه دلیدل بیا بازار شدای خطا کړی باز یو همیر خو د یری د غیر ول شم چې خیل نرتی تقریبا 13 میل مزال. السلام علیکم، زه ظاهر شاه انصاف نیو نه تاسو خدمت سره غولای زه غولای نمبر 1 سکول ته نمبر 1 سکول چې تیم دا د چنټي بازار سره دا کنيږدې دا د کده خلک مسلې دي چې تیم مسائل دي تیم تکلیفات ته دا خلک موجود دي مې دې سره غړي چې دې سم مسله دا چې تقریبا د شپې 8-9-10 بجې خبره ده چې مې دا کسونه سره وړغړي ترجیح د کده میشه تیم عوام د تیم چې مې د مشرون د تکلیف ته ویني د غون بار ویلوړ دي 8 بجې ټیم دا جی و نه دا ټیم د تعلیم ټیم دا و ډیره پریشانی جوړا دو بجلی نشتا اب نشتا به په دې برش چې د امیر عوام تنن تکلیف تا په دې برش جی تو چا سره جی خبره کړی دو. جی بالکل، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا ہے اور اس برننگ ایشو پہ یہاں پر موجود ہیں ہمارے ساتھ، ہماری حوصلہ افزائی بھی کی ہے. فرسٹ آف آل جس طرح ڈی سی صاحب نے ادھر بنو ہائی اسکول نمبر 2 کا وزٹ کیا اور اس نے اس کو میزریبل کنڈیشن میں دیکھا معائنہ کیا اور اس نے کہا کہ اس میں تو آپ ایک دن بھی میں نہیں ٹھہرا سکتا، اس بچوں کی زندگی کو خطرہ ہے. لہٰذا انہوں نے ادھر جا کے سیکنڈ شفٹ کا انہوں نے ڈی او صاحب کو آرڈر کیا اور ڈی او صاحب نے فردر مجھے آرڈر کیا کہ آپ سیکنڈ شفٹ نمبر 1 اسکول میں وہ کر لیں، نمبر 2 والے اسٹوڈنٹس کو شفٹ کر لیں. تو ادھر میں آیا، پرنسپل صاحب کے ساتھ ملا، اس کے ساتھ میٹنگ کی، ہم نے ترتیب دی. انہوں نے کہا کہ ہماری 2 بجے چھٹی ہوتی ہے تو ہمارا جو ہے نا تقریباً اسٹوڈنٹس کا ان کا ایگزٹ اور ہمارا پھر انٹری اس میں ہم نے آدھا وقفہ رکھا. اس میں ہم نے 2:30 بجے سے ہماری کلاسز شروع ہوگی اور 8 بجے تک، کیونکہ ہم نے سرکاری نوکر ہیں، ہم نے 5 گھنٹے ہم نے گزارنے ہیں، بچوں کو پڑھانا ہے. ویسے بھی اسٹوڈنٹ جو ہے نا کووڈ سے افیکٹ ہو چکے ہیں، سفر ہو چکے ہیں. تو اسی سلسلے میں نے جب ڈی او صاحب نے آرڈر کیا تو میں نے ان کو ان رسپانس آف دیٹ لیٹر میں نے ان کو لیٹر بھیجا کہ سر جی یہ ناممکن ہے، بنوں کی جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ اس سے آپ اگنورینٹ ہیں، یہ نہیں ہو سکتا. لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے، ہمارے جو دور دراز کے علاقے کے اسٹوڈنٹس ہیں، جس طرح دوید شاہ کے لوگ آتے ہیں، ممش خیل کے لوگ آتے ہیں، سرانی کے لوگ آتے ہیں، جنڈی خیل کے اسٹوڈنٹس آتے ہیں، یہ رات کے 8 بجے کس طرح اپنے گھروں کو بحفاظت چلے جائیں گے. لیکن میری بات کسی نے نہیں سنی. میں تو ایز اے گورنمنٹ سرونٹ میرے ٹیچر نے لبیک کہا، ہم آئے، ہم نے ان کی آرڈر کو اوبے کیا، ڈی او صاحب کی آرڈر کو ہم نے اوبے کیا. یہ ریزرویشنز میں نے کیے ہیں، میرے ساتھ لیٹر موجود ہے، لیکن کسی نے ہماری وہ نہیں کیا اور یہ جگہ سائی بن رہی ہے. میں نے جس طرح ذکر کیا تھا یہ لوڈ شیڈنگ کا بھی مسئلہ میں نے اٹھایا تھا کہ لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ بھی ہوگا، اسی طرح انٹورڈ سچویشن بھی پیش ہو سکتی ہے، ٹیچر کے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں. ہمارے ساتھ ایسے اسٹوڈنٹس بھی ہیں جو دشمنی رکھتے ہیں، ایسے ٹیچرز بھی ہیں جو دشمنی رکھتے ہیں. میں نے ساری یہ چیزیں ان کو ہائی لائٹ کی ہے لیکن ہماری کسی نے نہیں سنی. ظاهر شاه انصاف نیو د تاسو خدمت سره غولای تاسو سم مسله دو مشته اطلاع ملو شوې دو تاسو اول خو بجلی نشته هغه نه بعد د شپې سبات نشي وي شي تاسو په خواښ وسته تیم زوی نه تر شابوس کلینا شابوس کلینا ته چې سودا ټیم تو سرانګه سبق یې سرانګه وکړته سر جی دا خو بس میشته تکلیف جوړ کو دا بجلیان نشته که ته شای اکسیډنټ په لاره شو یا ته شای وشل میرویس زمواري ډي سي میوه زمواري سر جی میر دا ډي سي تداوی او ډي پی او صاحب ته چې میشته د مارنینګ شفت جاری کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلام عبدالسماد. تیم زوی غریبولی چې تی اس دو زوی نه تاسو ته په چھٹی کری تقریباً 8-8:30 بجے. بالکل دا تکلیف سرنگے سر بابا جی صاحب ہمارا انتظار تک ہے. بالکل تو سے تا د شپې چې 3 سبق د کچھ وی مسله تکلیف سات سو مسله تکلیف استاد ځکه چې میرا ته تکلیف چې میرا کلیته د مرسي ځکه چې په یار منه تکلیف وي د بجلی چې نشتا بجلی ول تکلیف وي سر تو چې بجلی به سبق سرنگے سر سبق به نشي ولا. سلام دانیال ته تیم زوی ګل شدوه شدوه
شادوی چې ته دا وې سکلي ته څرنګه شې په دا شپه په چنچ شه ته د شپې په سابق باندې خوښ یې نه د بجلی چې نشته او ته سبا کې په دا خوښ یې نه ایبو چې نشته دي سړی رغې ایبو ته په دا خوښ یې نه په دا شې ټایم چې ته سبا کې ویلی شې نه په دا شپې باندې ته خوښ یې په دا سبق نه سر یو خو بجلی نه وي چې میږ سبق وي او بله خبره دا چې زه ډېر زیات لرې نه سر لکه سیکنډ شیفټ سبق مو دپاره نه دارېږه او زه یې ټاون نرسه دینې زیادن بیا دا کورمې پرسنګ هغه شوی حادثه شوی څه نام یې عمر عمر تیم ځای سړی هسپتال سړی هسپتال به دا شپې چې ته سې ډارېږې نه ډارې نه څه نه ډارېږې هرځي ګوښه ګوښه راغونې به ډارېږې تو سې سیکر سینه چې تو به ځون سره بیې بایسکل باندې سه په دا شپه باندې بایسکل باندې سه دا که ټیم تو سه دا کسون ویني د سټوډنټ ټیم کا کسون چې دی په کلاسز موجود دي خو بجلی نشتا دا تقریبا د 2 بجې 9 بجې د کلاسینا شټ کړي به د 8 بجې رسای به دا قدیم چې چا بچون دي زنه پلورینا موجود دي دا د 8 9 بجې رسای دا کدیو ته موجود وي دا کسون چې ټیم دي دا د مندیو نیرار برغزای سټي چې سما بلرل رکلی دا زوینه دي دا د یو زونه دا خلک روغلي دي به دا د شپې یو انتشار یو تکلیف جوړ شو چې نو دا ګډیور ملاوي دي ته په تیاروي سټوډنټ چې تینا سبق نشي ولا ډېر سخت په تکلیف ډېر پریشان دي مزید نه راو سره غړي چې دی سوې دا تو سه ټینشن چې تیم دا مسله جوړه شوې ده دغه تو سه داسې بل تو سه په دماغ داسې سکول یا داسې غشتا چې تو توشي دا مې دا وی چې میډیکل کالج کې ما دوه دایې شو دا اویر کې د پټال کویګره میر بچو نه د خپل میډیکل کالج کلوستو میر د انتظامیه دا یو چې متبادل داسې تنظیم دا ودوشي بلکې د ایجوکیشن خپل سکول شته نمبر 3 سکول چې میډیکل کالج ته ویر وبشګړه ایسان سب میډیکل کالج جوړ دا په د خپل شیفټ کو دا د دې تخلیق کو د وړ کې د بجې مسله یې هغه نه بعد کلام وړ کا غواشي ډېر نقصان نه منې جوړېدا شي دغه تیارې نه نو بجې نه 2:30 بجې نه چې ټیم دا کنه د سټاډي ټیم نه د پلاشه ون منځینه دی او د سینه دی بل ما بچون د پیردل خیر نرتي دیکھو تایشه والا نمبر 1 خپل سټوډنټ ته 12 بجې چټي ټیم شوا کوجی چې میرو لاجی په 1 بجې سٹارټینګ کولا کوجی په 6 بجې بیا 6 بجې تاسو کمال بلډینګ چې اس ختم وکړه دا 5 سال 6 سال نه 5 مہینے پہले د کرونا واخو بدخ شو د کړه وکړه چې ټول عوام ته د تکلیف وي خو اسمش خپل دمنه په تکلیف روغللی او دمه تکلیف ته باندې دوري خپل نه چې ما تکلیفات دا وړي کې بچون دي 50 شدا نو واده د کلی نه روغه سکول ته ورخه بازار نه دلیدله بیا بازار شدای خاطر کې اسمش پریشانه چې دای د کټ ته روزي بیا دا نیمه شپای دغه ترتیب چې کیما د وشي هغه ومن کیمپس ګول چې کیم د مسلم ګیټ څنګه ایغه شازوی خالیدا کني کمپلیکس تا شستر دا ایک شدا شي کنيرا ګراوندینا دي کني ونه لوند دا وتاوي خو چې ورته شي مستر ډېر سر یې می ډي سم نظام طلبه غاي چې میشته نه بوزم متبادل زي وغوړي ډېر سخت تکلیف تا ځکه ډېر لره مې سره بس یو هم خو د یره د غیر ول شم چې خیر نرسي تقریبا 13 میل مزال دا زه د 2 بجې نه د وړ کی ته په انتظار یم دغه سه زړه دا مشرون خپل سوچي کچاري داسې دي خپل بچون په داسې حالات وا بل داسې خپل ځون ته سوچو کی به د میشته فیصله روکای به می کچره خپل بل بچی ته دی هغه شي خوشای امید ولته دی دا شي خوشای به می په الله صبر دا وتا نمبر 2 سکول چې ټیم دا هغه دی مرمتی کوي په 104 لګیا دو په دا نمبر 1 سکول شه دا ور کې د رغلی دی دا کا سبق وی په دا تقریبا د 2:30 3 بجې دا کا دی سبق وی خو دا ځای کا دی نو بجلی طریقه شته نو مطلب دا چې واپسی دی تاک طریقه چې دی سخت په تکلیف دی ډېر سخت مسله ده چې میشته د ورځې تقریبا چې داسې ټیم وي چې میشته سبق پښوی او شپه میشته خپل کېرته سي زه ظاهر شاه انصاف نیو نو خدمت سره غلاو مو سره کیمرامین د نوید السلام علیکم